سلامونه ملګرو، په دا هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. زه بریالی احساس یم. ګرانو ملګرو، پر دا ویډیو کې تاسو ته یوه داسې نوې طریقه درښایم چې په مرسته به تاسو وکولی شئ د نړۍ هره ویډیو او هر فلم پښتو ژبې ته ترجمه کړئ. که چیرې زموږ دا ویډیو معلوماتي وي، لایک ورکړئ او دا ویډیو د خپلو نورو ملګرو سره شیر کړئ. او که مو تر اوسه زموږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، چینل درسره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ نوي هره معلوماتي ویډیو تر تاسې حتمي در ورسیږي. ګرانو ملګرو، راځو د موبایل سکرین ته همدا طریقه تاسو ته سټیپ بای سټیپ درښایم چې څرنګه کولی شو هره ویډیو او هر فلم پښتو ژبې ته په اسانۍ سره ترجمه کړو. دا طریقه خورا اسانه ده. همدې دپاره تاسې راشئ پر خپل موبایل کې پلی سټور یا هم اپ سټور ته په پورته سرچ یا لټون برخه کې تاسو ولیکئ لینګو ټیوب. ګرانو ملګرو، دغه ډول یو اپلیکیشن تاسو مخ ته راځي. همدا اپلیکیشن تاسو خپل موبایل ته ډاونلوډ یا انسټال کړئ. د انسټالولو وروسته یا د اپلیکیشن چې له تاسو څخه کومې پرمیشنې غواړي هغه ټول اکسس کړئ، که هغه د ډیټا اکسس وي او یا هم د انټرنیټ غوښتنه. له دې نه وروسته راځو یا د اپلیکیشن پر خپل موبایل کې اوپن کوو. ملګرو، تاسو راشئ پر خپل موبایل کې هم دا اپلیکیشن اوپن کړئ. د اوپن کولو وروسته تاسو لږ انتظار وکړئ. دغه ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راخلاصیږي. پر دې ځای کې دوی لیکلي ګرانو ملګرو دوه ژبې دلته شتون لري. یو ته فورین لیکل سوی ده او بل ته ګرانو ملګرو نیټیو لانګویج. په فورین لانګویج کې به تاسو هیڅ نه انتخابوئ، بلکې تاسو به راسئ په نیټیو لانګویج باندې به کلیک واخلئ. تاسو غواړئ خپله ویډیوګانې په کومه ژبه کې وګورئ. کله چې تاسو په نیټیو د فورین باندې کلیک واخلئ، دغه ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي. دلته به تاسو پر اوکې اپشن باندې کلیک واخلئ. کله چې تاسو نیټیو لانګویج ته راسئ، پر دې ځای کې پښتو، اردو هره ژبه شتون لري. په کومه ژبه کې چې تاسو غواړئ راتلونکي ویډیوګانې وګورئ همغه انتخاب کړئ. زه راځم ګرانو ملګرو هندي ژبه انتخابوم. پښتو هم پکې شته ګرانو ملګرو. د انتخاب نه وروسته دغه ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي. پر دې ځای کې تاسو په دې نیکسټ بټن باندې کلیک واخلئ. د یاد اپشن د کلیک کولو وروسته په پورته ځای کې یو بل اپشن شتون لري. راځو هم دا کلیک کوو. دلته به تاسو په بیګینر باندې کلیک واخلئ تر څو دغه کومه ژبه چې تاسو چینج کړې ده دا په روښانه ډول تاسو ته وړاندې سي، تاسو ورباندې په صحیح ډول پوه شئ. د بیګینر د کلیک کولو وروسته دلته په دې نیکسټ بټن باندې کلیک واخلئ. له دې سره به ستاسو سیټینګ په بشپړ ډول تکمیل سي. اوس که چیرې تاسو په پورته یوټیوب لوګو باندې کلیک واخلئ او دلته د نیکسټ بټن کلیک کئ، نو دغه ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي. له دې څخه وروسته که چیرې زه هره ویډیو په یوټیوب کې ګورم د هغې لانګویج به اردو یا هم هندي ژبه وي، هغه ژبه کوم چې ما پر همدې اپلیکیشن کې خپل ځان لپاره انتخاب کړه. بیا هم وایم ګرانو ملګرو، پر دې اپلیکیشن کې پښتو ژبه شتون لري. ما ځکه هندي انتخاب کړه ځکه دا ویډیو ما د یوټیوب څخه را ډاونلوډ کړې ده تر څو تاسو دپاره ویډیو چمتو کړم. ایپون دپاره یاد اپلیکیشن کار نه کوي. انشاءالله که چیرې تاسو ایپون موبایل لرئ نو کامنټ وکړئ تر څو زه تاسو ته په راتلونکي ویډیو کې یو ځانګړی اپلیکیشن معرفي کړم. نو که چیرې زموږ دا ویډیو معلوماتي وي، لایک ورکړئ او د داسې نورو معلوماتو لپاره زموږ یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ نوې هره معلوماتي ویډیو تر تاسې حتمي در ورسیږي. ملاویږو به پر بله راتلونکي ویډیو کې. تر بیا ښه وخت، ښې چارې، الله مو مل شه.